چې د ژوند هیلې مې د ځان سره تس نس راوړي چې د ژوند هیلې مې د ځان سره تس نس راوړي زړګی مې څه خو بڼې مې د تاوس راوړي او زړه بې غیرته له هر ځایه تاواني راغللې بې عقله سره له هر ځایه مې ګنګس راوړي ډېر ښه شعر دی زړه بې غیرته له هر ځایه تاواني راغللې بې عقله سره له هر ځایه مې ګنګس راوړي غربته تا په خلکو کمې کمې لوبې وکړي غربته تا په خلکو کمې کمې لوبې وکړي څومره غوټۍ دې د غټانو تر هوس راوړي غربته تا په خلکو کمې کمې لوبې وکړي څومره غوټۍ دې د غټانو تر هوس راوړي او دا مې په زوره له ګوګله شو کولی درله که زړه مې یو دی خو ټوټې مې درله لس راوړي ښه شعر دی یار دا مې په زوره له ګوګله شو کولی درله که زړه مې یو دی خو ټوټې مې درله لس راوړي چې مایوسۍ په امیدونو خاورې واړولې چې مایوسۍ په امیدونو خاورې واړولې نو لپې لپې دعاګانې مې واپس راوړي او خلکو جولۍ راوړلې ډکې د سپرلي وختونو ګوندونه ماتې ناکامۍ د خپلو لس راوړي ژوندون صاحب ډېر ښه دی یار ورکه ده لټون دی که عذاب دی که نه بل څه دي ژوند خو د زاري ده اضطراب دی که نه بل څه دي موسکه او دواړه لاس دې شاته غوټه کړي دي موسکه او دواړه لاس دې شاته غوټه کړي دي پټ تلو پټې لاندې ګلاب دی که نه بل څه دي ډېر ښه دی یار او ستا خبرې دومره دي خوږې چې د حیران کړم ستا خبرې دومره دي خوږې چې د حیران کړم ساز د سرندې دی که رباب دی که نه بل څه دی ډېر ښه دی یار او څوک چې درته وګوري په ځیر کتو مجبوره شي څوک چې درته وګوري په ځیر کتو مجبوره شي مخ ته آینه ده که کتاب دی که نه بل څه دی ډېر ښه دی یار او دلته هر منبر نه د ګناه ثواب خبرې دي دلته هر منبر نه د ګناه ثواب خبرې دي خدای ته رسایي فقط ثواب دی که نه بل څه دي ډېر ښه شعر دی یار دلته هر منبر نه د ګناه ثواب خبرې دي خدای ته رسایي فقط ثواب دی که نه بل څه دي او خوله کې د اظهار تورې هم نه لرم ګونګی یم خوله کې د اظهار تورې هم نه لرم ګونګی یم دا په ما اثر ستا د شباب دی که نه بل څه دي ډېر ښه دی یار او تیر وختونه ټول راته ژوندونه نیغ ولاړ دي نن تیر وختونه ټول راته ژوندونه نیغ ولاړ دي نن دا مې د خپل ځان سره حساب دی که نه بل څه ډېر ښه دی ژوندون صاحب بلا وختو شو لالي زړه مې تنګ دی بلا وختو شو لالي زړه مې تنګ دی زما ذات کې د تیارې او رڼا جنګ دی او چې تیزاب پې هم د اوښکو اثر نه کړي په زړګي مې لګېدلی داسې زنګ دی ډېر ښه دی زغمه نور مې د زړه زور دی اوبه شوی زمانې په ما د نور څومره کلنګ دی ډېر ښه دی زغمه نور مې د زړه زور دی اوبه شوی زمانې په ما د نور څومره کلنګ دی که مې قد د زړه سینې پورې رارسي که مې قد د زړه سینې پورې رارسي خو د غم قد مې د پورې غر نه دنګ دی یار ډېر ښه دی او موسیقي راته نری نری غږېږي په خبرو کې د سور دی هم آهنګ دی یو سړی پکې ټوپک په لاس ولاړ دی یو سړی پکې ټوپک په لاس ولاړ دی دا تصویر څومره ښایسته دی خو بدرنګ دی یار ډېر ښه شعر دی او د زړه حال مې لا په هغه حال ژوندونه د زړه حال مې لا په هغه حال ژوندونه په یو چا پسې ړنګ شوی و لا ړنګ دی ډېر ښه دی ژوندون صاحب یار چې سا دې ورکړه نو ارمانه ژوند مزه نه کوي چې سا دې ورکړه نو ارمانه ژوند مزه نه کوي ته رانه لاړلې جانان ژوند مزه نه کوي ډېر ښه دی یار خلک له یو بله ماړه دي زړونو زنګ نیولې دنیا راتنګه د اسمانه ژوند مزه نه کوي د تږو دشتو غم به وشي خدا بله واوره د تږو دشتو غم به وشي خدا بله واوره زړونه مو تږي دي بارانه ژوند مزه نه کوي او پشته حال شکر دی خو ذهن مې تیارو نیولې پشته حال شکر دی خو ذهن مې تیارو نیولې زما رحیم زما رحمانه ژوند مزه نه کوي او حساسیت را باندې نوې نوې لوبې وکړي حساسیت را باندې نوې نوې لوبې وکړي دومره تنګ شوی یم چې ګرانه ژوند مزه نه کوي ډېر ښه دی یار ته رانه ولې لاړې فکر خو په دې کوم ته رانه ولې لاړې فکر خو په دې کوم ته بیرته راشه مسلمانه ژوند مزه نه کوي ډېر ښه شعر دی ته رانه ولې لاړې فکر خو په دې کوم ته بیرته راشه مسلمانه ژوند مزه نه کوي سا مې په لپه کې د ژوند په اوږو بار ګرځوم سا مې په لپه کې د ژوند په اوږو بار ګرځوم بس لنډه ده چې ژوندون جانه
ژوند مزه نه کوي. ډېر ښه دی ژوند دی. د سیګرټ لوګي ته ووهم چکچکې، د سیګرټ لوګي ته ووهم چکچکې، ستا تصویر سره غږېږمه نانځکې. د اسمان په تمه ژوند دی تېروي، په مونږ هېڅ رحم هم نه دی کړی ځمکې. غږ مې اورې یم بیخي بیزاره شوی، تا پسې مې سکون ورک دی له ما ورکې. ډېر ښه دی یار. په زړګي مې د یوه دنیا خبرې، د موبایل شمېره دې بنده ده نازکې. او څه بې باکه شاعري دی د خوشحاله، د دیوان نه مې دې واخیستې مچکې. هم د دې قام د بقا په څو خبرو، هم دې قام راته ویلي سپورې سپکې. په دې خاوره که ژوند غواړې نو ژوندونه، زړه دې کاڼې که او سترګې دې کلکې. ډېر ښه دی ژوندون. د نظم عنوان دی غوښتنه. خدایه د لوږې بلا ځوانۍ خاورې کړې، ستا په دې ځمکه باندې ډېر ماشومان وینمه، دې له کتابو محروم نو ټوک ډوډۍ دپاره په سړکونو ګرځي، ځینې سوالونه کوي، ځینې کارونه کوي، په 10 روپۍ باندې هم پردی سپلی پاکوي. په 10 روپۍ باندې هم پردی سپلی پاکوي، ځینې تورسرې وینم په سره غرمه ولاړې، عزت خاورې یې خو د بچو دپاره خلکو ته لاس ونیسي چې اوړه نه لرمه، ماله د خدای په نامه زما بچو دپاره تر خپله وسه پورې څه ناڅه راکړه وروره. دلته خانان نوابان ډېر خیراتونه کوي، خو د عزت دپاره د خپل شهرت دپاره کیمرې په لاس ګرځوي. دا د کیمرو نه شاته، دا د سړک په غاړه، دا بې اسرې ماشومان، دغه غریبې میندې ماله ژړا راولي، ژوند نه مې زړه راتور شي. دغه خانان نوابان دا شتمن خلک وینم، دوی ته په سپکه ګوري، ورته خبرې کوي، د دوی په حال خفه شم، زړه مې اره شي چې د دوی حال ووینم. زما عظیمه ربه ستا د جنت له نعمتونو څخه دې انسانانو له زه په دې دنیا له تا نه لږ حصه غواړم. ډېر ښه دی مانا.